پرڅڅو بکنډو د پاکستاني او ملیشو لګول شوی دروازه چې ولسی خبرګونونه را پارولی ځای خلک ولسی استازي وای تر غزن سیم تیری دو وروسته پاکستانی حکومت د دور بابا ولسوالۍ پرڅڅو بکنډو خبرګي دروازې لګولې چې لکبلې د پولیساتو ځواکونو قومندان د سرحدونو په ساتنه کې پاتې بولی او افغان خاوره کې د پاکستاني او ملیشو پر وړاندې راتګ د مرکزی حکومت چوپتیا شکمن کړي چې گینی پاکستان سره پر ډیورن فرضی کرخه معاملې کړي کچې ته دغه دروازه دوی دغه په نږدې وخت کې جوړ کړه ایما په نظر باندې دوی مرکزی حکومت په دې باندې توانېږي د ښکاری چې د کاسې لاندې نیم کاسه ده او دغه د پاکستان سره د سرحد په مسله باندې یا غزنتار باندې یا په دروازو باندې معاملې کړې کله چې سرحد باندې مونږ په غزنتار کامی خلک ورو ختمو کوبایلو سره سرحد معلوم دی مونږ دغه اشاره کړه تو موږ غواړو ته ویل چې دا یو ډول د افغانستان د ماسره خبره شوی افغانستان دوی ته بځای ورکې په خپل ځای کې دا سی راتېری دا فیصله شوې ده دا مونږه د دې ما څوک مغولې مونږه دا ننګونه مرش کی دا معاملې هیڅ کله نه ورانه کی دا معاملې شوې ده او دا ځای ته رسیدلې پاکستان نسل سم هزار تاو شو افغانستان په جنوب دی کښنه دغه خطیز کې ټول سم هزار تاو شو نو چې دا دروازه جوړی کی دغه خمخف دا معاملې شوې ده خطیز کې د پولیساتو ځواکونو قومندان هغوی د پاکستاني جنټانې د ویچی وای حکومت پاکستان سره پر ډیورن معاملې کړي په مرکزی حکومت باندې په تاکتیکی قدمه کې په امنیتي او دفاعي ځواکونو باندې چې څوک دا تورونه لګي دا د اسای نوکران دي دا د طالب د داعش نوکران دي موږ تحلیل اجرا کړی زموږ مشران زموږ خاورې ته زموږ نظام ته زموږ ولس ته وفادار دي د تحلیل مطابق ټول خپل اجرات مخې ته په فرضي کرخه د پاکستاني او ملیشو لوري د خبرګو دروازو تر جوړېدو وروسته ځای خلک په مرکزی حکومت هم شکمن دي وای نه وازې دا چې د غزن سیم د تیریدو او دروازو جوړیدو مخالفت نه دی کړی بلکې د وخت ځای چارواکي چې د غزن سیم د تیریدو مخالفت یې کړی له دندو یې لرې کړي خ بیلګی د دور بابا پوخانه ولسوال اجی همیشه ګل دی همغه بیرغ پوسټه کې مدي خبره شهیدان سرحدي پولیسو استعمالي پولیسو شته سپینګری مور سره چې عمل تر د زنګوال شو چې اجی صاحب ته خپل مجاوز په خپل ایم ما څوک خبره کوي دولت نه خبره کوم استاد تکاوت مکتوب راغله د موږ ډیر وخت پټ کړی او اوس هم تاسو ته خبر درکړه د خپل مسؤلیت اجرایي مدیر ته وسپاره او ستاسو ځپن ور ختم شو اجي می شګل چې کله دا ګنده تار ته ولسوال وي ساري کنو زه خپل ور سره ما په کامي شکل کې او دغه سپادار ورته ویل پاکستان سپادار چې سب دې ماټینګار مکه تا ته به دوه ورځې خپل مرکز نه زنګوال شي دې سره کار ملره په درېم ورځ ما مرکز نه زنګوال شو د تکاوت شو دند نه ګوښ شو د پولیساتو ځواکونو قومندان وای له پاکستانی لوري غوښتې چې پر څوبي لګول شوی دروازه لري کړي کنه نو پولیساتي به په نظامی قوت ورډنګ کړي خو ځای خلک د پاوز د جنرال پجمنو باور نه لري او یوازې د ولستیرسته یې بولی کم امکانات چې لمه سره شته هغه متر لاسه کړي ان شاء الله دا به زلمه زوړم زیبا دې مخنیوي اوس پورې نه کړای و چې تا گیټ جوړ شو کله پیور تا واچ اوس دادل کوم دا بچا چا چام لري نه کڅنګ ویل کې افغانستان چې نه جوړی کې به څنګه لري دا وخت سره لري کې چې دې کار نه وای شروع او دې تیلې و چې دې به کار مکړه خطیز کې د ډیورن په فرضي کرخه د دې دروازو تر جوړې دو وړاندې د غزن سیم له تیرې دو سره هم ولسونو مخالفت خوده لای وو لکبلې په افغان حکومت هم نیوکې وی چې ګینه د پاکستاني ملیشو د وړاندې راتګ مخنیوي نه دی کړی که څه هم اوس هم خلک له حکومت د تیر شوی غزن سیم ټولیده او د پاکستاني ملیشو لخوا د تازه جوړ شو دروازو ورانیده غواړي خو افغان حکومت له هم پاړه قاطی دریز نه لري ایمل ظاهر شرق رادیو ټلویزیون د ننګرهار دور بابا ولسوالی